سلامونه او نیکی هیله دوستان. نن به دا زده کوو چې څنګه د خپل فایل بیک اپ واخلو. تاسو یو سیستم په ایکسل کې جوړ کړی دی او غواړئ چې دا د دې بیک اپ واخلئ ترڅو که چېرته وایرس ته خراب کړي یا هم په کمپیوټر کې کومه ستونزه رامنځته شي ستاسو سره به یو بیک اپ فایل خوندي وي. بیک اپ تاسو دوه ځایه اخیستی شئ او بالکل په وړیا ډول. هر کله چې تاسو کمپیوټر کې وینډوز کړي وي او وینډوز هم اکټیو کړي وي نو مایکروسافټ هم تاسو ته بیک اپ درکوي. د دې د کار لپاره تاسو راشئ فایل ته، بیا راشئ سیو از باندې دلته کلیک وکئ او دلته ورته مثلا فایل ذخیره کولو فولډر ورته انتخاب کړئ. فرض مثال دلته زه دا پرسونل ورته انتخابوم. دلته ورته د خپل فایل چې دی یو نوم ورته ورکړه یا په همدې نوم باندې ذخیره کړه. دلته به زه ورته سیو وهم. تاسو اوس وګورئ چې د دې سیو آیکن هم تغییر وکړو. دا وګوره سایکل غونډه کې علامتونه دي، یعنی دا په اتومات ډول سینکرونایز کیږي، یعنی همغږي کیږي د کلاود سرویس سره. که کنټرول سی وهې نو ډایرکټ د کلاود سره ذخیره کیږي. بله طریقه دا ده که چیرته تاسو غواړئ چې دا په ګوګل ډرایو کې بیک اپ واخلئ، د هغې کار دپاره به تاسو چې دا فایل چیرته ذخیره کړی دی د هغې سافت راواخلئ. فرض مثال دا ما ذخیره کړی دی چیرته دلته په ډاونلوډز کې. نو زه اوس زما کروم را خلاصوم او په کروم کې تاسو دلته دا نقطې چې وینئ ګوګل اپس په دې باندې کلیک وکئ او دلته ډرایو دا وګورئ دا ډرایو په دې باندې کلیک وکئ. یعنی دا کلاود سرویس دی، په دې کې ته کولی شئ خپل فایل ذخیره کړې او هر ځای چې وي په هر کمپیوټر کې چې وي ته کولی شئ دا بیرته پرانیزئ او دا باندې کار شروع کړئ. نو د اپلوډ کولو لپاره د اپلوډ فرض مثال ته وګورئ دا ما اوس اپلوډ کړی هم دی، خو زه به اوس تاسو ته بیا وښیم. نو د اپلوډ کولو لپاره اسانه طریقه ده، دلته وګوره دا پلس مثبت علامت ووهه یا هم دا فایل راواخله، داسې لاندې راکاږه، دا فایل راواخله دلته یې ورلړه کړه. نو اوس ګوره دلته تا نه دوه پوښتنه کېږي، ریپلیس ایگزسټینګ فایل کوم پخوانی چې دی هغه لرې کړه په ځای یې دا راوله کیپ بوت فایلز، او که غواړئ چې دواړه فایلونه دې موجود وي دواړه دلته کیپ فایلز ورته کلیک کړه. که تاسو دا کلیک کوئ کم پرمختګونه چې تاسو کړي دي مطلب په دغه صرافي ډیټابیس کې تاسو نوې معاملات ذخیره کړل نو دا به اتومات ډول هغه فایل به ریپلیس کړي په دې نوي فایل سره. ستاسو کوم پرمختګونه چې دي هغه پکې ذخیره شوي وي. او که چېرته کیپ بوت فایلز وایي نو بیا خو دا خبره ده چې پخواني معاملات به دې ځان ته سیو وي او نن معاملات به دې بالکل ځان ته علیحده جدا سیو وي. نو دا د کلاود سرویس دی او دا د ګوګل ډرایو او د مایکروسافټ د خوا نه بالکل وړیا دي. تاسو کولی شئ ترېنه ګټه واخلئ، هېڅ ډول کوم فیس نه غواړي مګر دا چې د دې لیمیټ پوره شي. نو لیمیټ هم ډېر زیات د 15 جی بي چې تاسو پوره کوئ ستاسو به څو نسله در باندې تېر وي په دا ډول فایلونو باندې تاسو ډکوئ. نو دا د ایکسل هغه اندېښنه تاسو نه لرې کوي چې تاسو وایئ که چېرته زموږ فایل ویروس خراب کړي یا هم کمپیوټر یا وینډوز مو کراش شي نو بیا به څه کوو. نو دا د دې ډول باندې تاسو بیک اپ اخیستی شئ او بیا کولی شئ دا بیرته ډاونلوډ کړئ. اوس که غواړئ دا بیرته ډاونلوډ کړئ خپل کمپیوټر ته نو وګوره دلته دغه فایل دی، زه به دا په دې باندې کلیک وکړم او ډاونلوډ باندې کلیک وکړم. وګوره دا ویروس لپاره سکین کیږي، ولا انټي وایرس سیستم لري او دا فایل دا وګوره دلته ډاونلوډ. نو دا چېرته ډاونلوډېږي؟ دا ډایرکټ په ډاونلوډز کې دلته چې تاسو په وینډوز کې کوم ډاونلوډز فولډر دی په هغې کې ډاونلوډېږي. دا وګوره د نوم یې ورته د دې سره یو څه توپیر ورته ورکړو، فایل دې بیرته اماده دی، خلاص یې کړه، پرانیزه، بیرته ادامه ورکړه. نو کوم سیستمونه چې تاسو په ایکسل کې لرئ یا هم زما نه یې ترلاسه کوئ اندېښنه مه ورته کوئ. په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ بیک اپ یې واخلئ وړیا، نه به کلنی فیس لري او نه به هم میاشتنی. د ایکسل د زده کړو دپاره زما اکاونټ فالو کړئ، لایک او شیر مو هیر نشي. ښې چارې.